هغه فرمایي چې رسول الله فرمایلی دي څومره ناشنا خبري من صرحو وی هغه څوک چې هغه دا خبره خوشاله کوي ان يحبه الله چې دې انسان سره زمونږ د الله مینه ورسوله د محمد رسول الله مینه نو دا د خبرو کې رښتیا وایي چې کله خبره کوي دا خبره موږ تاسو غواړو چې الله رسول موږ سره مینه وکړي غورانه کوي موږ دا وایو چې الله دې زموږ سره مینه وکړي او زموږ محمد رسول الله دې زموږ سره مینه وکړي نو رسول الله فرمایي چې اول به د خبره رښتیا عبد الله بن مسعود وزګه ویلي زندان لږه ضرورت لري هغه د انسان د جبله تقریبا په انسان کې 8000 مرزونه دي د وزره 999 مرزونه علاج په خبره کې د جبه کنټرول او اکثر خلک رسول الله فرمایي چې باقي دنیا کې د جهنم کې لوکړې شوی د جبه د وجله او زموږ مساسو مشران دا متل کې وي د انسان له خپل جبه هم قلادم بلاله نو کوم سړی چې دا خو غني چې الله رسول سره مينه وکي دا د رښتې وینا وکي یو او امانت د ادا کې چې کله وسره امانت کې خو درې شو او چې چا وسره گاوند راغی دا غسر د خروي وکي درې کارا او چا سره گاوندې دا غسر خروي چا سره امانت کې خو هغه دا کول او چې کله خبره کې رښتیا وینا دا درې کارونه رسول الله فرمایي چې په هر ځای کې موجود شوناري نه یو کزرانه عربي او عجمي امي او عالمه د شي انسان سره بس موږ د الله مینه او د قشان د شي انسان سره بس موږ د محمد رسول الله مینه د الله مینه په قران باندې او په منځ باندې په ذکر باندې د الله پر رضا باندې د الله د نمونه ذکر کول باندې د الله په الله له وخت ور کول باندې د خپل ځړ د الله وړاندې او قیدی غونې تړل د رسول الله تابعداري او د الله سره د الله لپاره د خلکو سره مینه د ټول نعمتونو نسبت کول رب العالمین لا هغه کارونه کول چې مخکې ته يحب ټکی ذکرې د امانت لحاظه د وادي پابندي رښتیا وینا دا کارونه چې کله سړی کوي نو د انسان سره بس موږ د الله مینه